سلامونه ملګرو په دې هیله چې ټول به راته روغ جوړ او صحتمند اوسئ. زه یم ستاسو ورور رحمان الله او تاسو ګورئ ټیکنیکل رحمان یوټیوب چینل. په نننۍ ویډیو کې درته یو بالکل فری اپلیکیشن ښیم. دغه اپلیکیشن د ملګرو چې دی نه تاسو کولی شئ بالکل فری ارنینګ وکړئ، فری پیسې وګټئ. یعنې لکه څنګه چې تاسو فیسبوک کاروئ دلته کتلی شئ ویډرو یې تاسو پیپل ته هم کولی شئ، ویډرو یې تاسو بیټ کوین ته هم کولی شئ. بیټ کوین ته لږ زیات اندازه ویډرا کیږي، پیپل ته یعنې 50 سنټ اندازه هم کیږي. اوس که چیرته تاسو غواړئ چې بیټ کوین ته ویډرا وکړئ، خپل کوینونه زیات دی اپلیکیشن کې تاسو سره پوره شي، تاسو کولی شئ باینانس هر یو ولیټ کې تاسو په بیټ کوین کې تاسو ویډرا اخیستلی شئ، یا هم پیپل ته تاسو ویډرا کولی شئ. دواړو لارو نه تاسو کولی شئ چې ویډرا وکړئ د دې هیچ اپ اپلیکیشن نه. په کومې طریقې سره د اپلیکیشن کار کوي، څنګه پکې اکاونټ جوړیږي، څنګه تاسو په دې کې زیات دغه هیچ اپ کوینونه ګټلی شئ. دلته وګورئ دغه کوینز دا چې دی تقریبا ما سره څومره دي تاسو بیلنس کې کتلی شئ دلته. نو دغه په کومې طریقې سره دا کوینونه په دې کې زیات ګټلی شئ، خپل لیول پکې څنګه زیاتولی شئ، اکاونټ پکې څنګه جوړیږي. په دې کې باید تاسو پرمختګ وکړئ. هر ورځ د اپلیکیشن ته به راځئ، په دې کې به کار کوئ، دې کې ستاسو پروفایل لیول اپ کیږي، لیول غټیږي، هماغومره ستاسو ارنینګ زیاتیږي. که چیرته تاسو په ورځ کې لږ هم یعنې تقریبا 1 ساعت هر ورځ دې ته وخت ورکړئ، نو انشاءالله چې ډېر ښه ارنینګ تاسو ته کولی شئ. بالکل حقیقي ده، 100% زه درته ذمهواري کوم، ستاسو په هیڅ مصرف نه راځي په دې اپلیکیشن باندې. فقط دغه کې اکاونټ جوړول دي، د اپلیکیشن ډاونلوډ کول دي، بس نور دې کې هر ورځ یو ساعت وخت ورکوئ، ستاسو په یعنې هیڅ مصرف نه راځي، بالکل فری ده. خو چې تاسو پکې کار وکړئ، ځکه چې هر یو ریل آنلاین کار وي هغه کار غواړي، هغه داسې نه وي هغه به هغې کې به تاسو هر ورځ کار کوئ، ټاسکونه پوره کوئ، د کار په بدل کې تاسو ته پیسې درکوي. نو دغه اپلیکیشن داسې د ملګرو سمپل تاسو کتلی شئ. نه غواړم چې ویډیو مې ډېره اوږده شي، دلته صرف راځئ ووټ ورکوئ. یعنې مثال لکه څنګه چې فیسبوک ته دلته نورو کسانو پوسټونه کړي، هغې ته تاسو یو ووټ ورکوئ. 4 انځورونه وي یا 2 انځورونه وي، هغې کې یو انتخاب وایي چې کم یو بیسټ ده، کم یو ښه ده. په دې ووټ ورکولو سره به تاسو ته ګورئ بره کوینونه اضافه کیږي. بس هر یو انځور ته چې ووټ ورکوئ، هغه چې کم انځور ښه وي مثال دغه رایې غوندې تاسو نه اخلي که، نو ستاسو دغه هر یو ووټ ورکولو سره به ستاسو لیول هم زیاتیږي، ستاسو سره به کوینونه هم زیاتیږي. په دې طریقې سره دلته تاسو کتلی شئ سمپل لکه فیسبوک چې دی دغسې. بیا تاسو هم کولی شئ چې په دغه ډول سره پوسټ وکړئ، نور کسان به تاسو ته لایک درکوي، نور کسان به تاسو ته ووټ درکوي، همدې طریقې سره تاسو ته په ګفټ کې هم هیچ اپ لیږلی شي. خو په دې کې پیکیج دي، اوس وګورئ انسفیشنټ پریسټیج ماته لیکي. دغه لیول پیکیج چې کوم لیول ده ستاسو دا به زیاتوئ. ملګرو د اول خو ستاسو د دې اکاونټ جوړول ښیم چې اکاونټ پکې څنګه جوړیږي. خو تر هغې نه مخکې که چېرته په چینل کې نوي او سبسکرایب کړی مو نه وي، ضرور د سره چینل سبسکرایب کړئ. فیسبوک کې موږ سره فالو کولی شئ ټیکنیکل رحمان، او نوټیفیکیشن ضرور آن کړئ تر څو هر وخت نوي ویډیو اپډیټ تر تاسو په وخت در ورسیږي. ګورئ ملګرو دغه اپلیکیشن کې اکاونټ جوړول ډېر سمپل دي. د همدې ویډیو په ډسکرپشن کې ما تاسو ته لینک درکړی ده، یا هم زما ټلیګرام چینل ته راشئ. که چېرته تاسو زما ټلیګرام چینل نه وي جوین کړی، د همدې ویډیو په ډسکرپشن کې زما د ټلیګرام چینل لینک شته، هغې ته به راشئ. کله چې زما ټلیګرام چینل لینک ته راغلی، نو دلته وګورئ پاس سر کې 3 ډاټ ورکوي، په دې به اوکې وکړئ، او په دلته سرچ کې به سمپل تاسو ورته ولیکئ هیچ اپ. ګورئ هیچ اپ به ولیکئ، دا د دې اپلیکیشن نوم ده هیچ اپ. چې دا مو لیکل د تاسو ته لینک راځي، لینک چېرته راغی په لینک به اوکې وکړئ. چې کله مو په لینک باندې اوکې وکړئ، یا د دې ویډیو په ډسکرپشن کې لینک باندې اوکې وکړئ، ما ورته لیکلي هیچ اپ اپلیکیشن ډاونلوډ. چې لینک باندې اوکې وکړئ، تاسو ته په دې ډول سره صفحه خلاصېږي. دلته تاسو کتلی شئ زما پروفایل تاسو ته راځي، زما ریفرل لینک به وي مثال. دلته تاسو ته اپشن درکوي ګوګل پلی نه ډاونلوډ کوئ یا اپ سټور نه ډاونلوډ کوئ. که چېرته تاسو سره انډرایډ وي نو تاسو به څنګه وکړئ، ګوګل پلی سټور نه به ډاونلوډ کړئ. چېرته تاسو سره آیفون وي نو تاسو به اپ سټور نه ډاونلوډ کړئ. نو اوس لکه سمپل زیاتره خلک کسان انډرایډ کاروي، نو ګوګل پلی سټور به ورته وکړئ. چې کله مو ګوګل پلی سټور وکړئ، تاسو به ویسي ګوګل پلی سټور ته، او پلی سټور نه به تاسو دغه هیچ اپ اپلیکیشن څنګه کوئ انسټال به کړئ، ډاونلوډ به یې کوئ. کله چې تاسو سره په خپل موبایل کې هیچ اپ اپلیکیشن انسټال شو، ډاونلوډ شولو، هغې نه وروسته به تاسو د خپل فیسبوک اکاونټ ورته ساین ان شئ. تاسو ته صفحه راوړي چې ساین ان ود، یعنې په کوم اکاونټ سره تاسو ساین ان کېږئ، فیسبوک ورته انتخاب کړئ یا جیمیل ورته انتخاب کړئ. د اکاونټ کې تاسو نه کوم معلومات غوښتل هغه به ورته فل کړئ، ځکه دې کې دوهم اکاونټ نه جوړېږي. ما یو اکاونټ جوړ کړی ده، نو په دې خاطر زه نشم کولی چې تاسو ته د اکاونټ د جوړولو طریقه وښیم، بل اکاونټ دې کې اجازه نشته چې زه جوړ کړم. نو مثال که چېرته تاسو نه ریفرل کوډ یا انویټیشن کوډ غوښتلو د اکاونټ جوړولو په وخت کې، اکاونټ د فیسبوک نه ورته لوګین شئ، ستاسو فیسبوک آی ډي به دلته لوګین شي. لکه تاسو کتلی شئ سمپل دا زما د فیسبوک آی ډي ده. دلته ګورئ ما سره زه د فیسبوک نه لاګین شوی یم دې اپلیکیشن ته، سمپل د فیسبوک په ډول هم ده، صحیح ده. نو که چېرته انویټیشن یا ریفرل کوډ ته نه غوښتلو، نو سمپل تاسو په هغې کې ورته لیکلی شئ RAHMAN، یعنې رحمان ورته ولیکئ. مثال دا زما د انویټیشن کوډ ده، ستاسو اکاونټ به جوړ شي. چې اکاونټ به جوړ شو، په دې ډول سره تاسو ته صفحه خلاصېږي. په دغه صفحه کې، په هم صفحه کې به تاسو دغسې هر یو پوسټ ته دغسې لایک ورکولی شئ، یعنې ووټ به ورکوئ. چې کوم یو بیسټ انځور وي، چې کوم یو ښه انځور وي، هغې ته به دغسې مثال تاسو
ووټ ورکوئ تاسو ورته لایک ورکولی شئ په دې سره به ستاسو څنګه کېږي پوینټونه به تاسو سره اضافه کېږي نو دغه طریقه وه مثال د کارولو لکه څنګه چې فیسبوک د په همغه ډول سره کار کوي تاسو کتلی شئ صحیح ده دې نه وروسته بیا راځو په دې کې ډیلی ریوارډ ورکول کېږي ملګرو ډیلی ریوارډ ګورئ کوم ځای کې ورکول کېږي کله چې تاسو دلته راشئ خپل پروفایل ته او دې ځای کې وګورئ دغه 3 لاین په 3 لاین باندې چې اوکې وکړئ په دې ځای کې دلته تاسو وګورئ تاسو ته درکول کېږي څنګه دلته مختلف ریوارډونه دي پروفایل کې خپل ایډیټینګ کوئ اول خو به تر ټولو مخکې چې کله تاسو اکاونټ جوړ کړئ پروفایل ته به راشئ ملګرو دلته وګورئ پروفایل ته چې کله راغلی دا به ایډیټ کوئ پاس سر کې وګورئ تاسو ته آپشن درکوي ایډیټ پروفایل یعنی مطلب کله چې اکاونټ جوړ کړئ دلته به پروفایل کمپلیټ کوئ ضرور دلته ګورئ ایډیټ پروفایل ته به راشئ ځکه چې دا 100% تاسو کمپلیټ نه کوئ نو تاسو نشئ کولی چې دې کې ګورئ ښه دا 100% زما اکاونټ څنګه ده 100% کمپلیټ ده په 100% په څه شي کمپلیټ کېږي ملګرو 100% په همدغه کمپلیټ کېږي چې دلته کم معلومات تاسو څخه غواړي لکه اوس مثال دلته تاسو نه خپل نیم راځي دلته HICH ID ده دا زما HICH ID ده مثال هغه ریفرل کوډ چې دلته به دې کې ورته یو څه ولیکئ دلته خپل جنډر ډیټ اف برث ایمیل لوکیشن دا ټول به ورته پوره کوي خپل ایمیل به ویریفای کوي دلته به یو ایمیل ورکړي ایمیل ته به تاسو ته کوډ درځي کوډ به راواخلئ دلته به ولیکئ تاسو ایمیل به ویریفای شي دلته په انټرست کې ورته څه انتخاب کوي سوشل میډیا ورسره لینک کولی شي خو چې کله تاسو اکاونټ څنګه شي دغه پریسټیج لیول زیات شي چې کله مو اکاونټ 100% دلته وګورئ 100% ولیکئ نو ستاسو اکاونټ څنګه شو ویریفای شو چې کله دا 100% شو سمپل به پاس سیف باندې اوکې وکړئ دلته به ستاسو اکاونټ څنګه شي صف به شي دلته به سیف شي هغې نه وروسته بیا به راشئ خپل پروفایل ته دې ته دلته وګورئ پولز دي په پولز کې دلته مثال تاسو چې کوم مخکې ما پوسټونه کړي هغه ما ته ښایي چې چاره یې راته راکړي دي خپل هم پوسټ کولی شي دلته سروې ده ګوره د ارنینګ لارې ټولې درته ښیم کوشش وکړئ ویډیو مکمل وګورئ ملګرو ښه سروې ته به راشئ په سروې کې دلته تاسو کولی شئ چې دې ځای نه هم HichApp کوینز وګټئ ښه اوس نو سروې اویلیبل د ډیلی پولز کې تاسو کولی شئ دلته پولز وګورئ چې کله سروې اویلیبل وي نو تاسو ته دلته هم ښیي بل تر ټولو ښه اپشن دا ده چې دلته ورځنی ټاسکونه تاسو ته درکول کېږي په دې ځای کې ډیلی ټاسک مطلب ورځني ټاسکونه کم دي مثال ګوره ښه چې کله زه د ډیلی ټاسک ته راشم په دې کې ورځني ټاسکونه کم دي تر ټولو مخکې اولنی ټاسک چې ده هغه به زه تاسو ته وښیم دا ګورئ سټیک دغه ګورئ دا تاسو ته لیکي 1 2 3 4 دغسې به تاسو سره هره ورځ زیاتېږي دا څه شی ده دې باندې چې کله اوکې وکئ دا تاسو ته وایي ګورئ ملګرو په دې باندې 3 days ټیکس اوس مثال زه هره ورځ ما تقریبا نن 4مه ورځ ده چې زه د اپلیکیشن ته لوګین کېږم صحیح ده کله چې زه سر په سر 2 ورځې لوګین شمه ما ته به دا وګورئ تقریبا چې زر HichApp کوینونه راکړي په 2مه ورځ باندې په دوهم کې تاسو ګورئ په همدې ډول سره چې زه تقریبا 14 ورځې سر په سر د اپلیکیشن ته راشم مس یې نه کړم په 14مه ورځ به ما ته دلته کتلی شئ څومره کوینونه راکړي 3000 همداسې به 10 ورځې سر په سر لوګین شم 10,000 کوینونه راکوي 90 ورځو باندې ما ته 50,000 او همداسې 365 ورځو باندې 1 میلیون نو دا ډیلی ټاسکونه دي هره ورځ حتما دې ته لوګین کېږي ستاسو دا ټاسکونه به هم پوره کېږي ورسره بل راځو ملګرو ټول نه ډیلی ټاسکونه دلته هم دلته کمپلیټ کوایز دلته 100 کوین نه ورکوي چې تاسو یو کویز کمپلیټ کړئ کریټ ا پوسټ تاسو چې پوسټ وکړئ تاسو ته 100 کوین نه درکول کېږي او بل دا خو هر څوک پوره کولی شي ګورئ کلیم 100 کوین نه تاسو ته هره ورځ درکول کېږي په څه شي باندې ووټ آن 25 پوسټ ان ا ډے هره ورځ د نورو 25 پوسټونو تاسو ووټ ورکړئ اوس ګورئ ما 25 پوسټونو ته ووټ ورکړی کلیم نو ګورئ ما سره 100 HichApp کوینونه دلته پوره شول نو دغه ډیلی ټاسکونه ډېر سمپل او اسانه دي یعنې ووټونه نورو پوسټونو ته څنګه ورکوي لکه ما چې څنګه تاسو ته ویلې په دغه ډول سره دغه پوسټونه چې کم شوي دي دلته دغه به تاسو ووټ ورکوئ ګوره ما دا انتخاب وکړو یو ووټ شولو بل مې دا انتخاب کړو دوهم ووټ شولو دریم ووټ شولو څلورم ووټ شولو دغسې 25 چې تاسو پوره کوئ نو ستاسو ته به 100 کوینونه دا ډیلی ټاسک کې راځي بیا بل ته راځئ ډیلی ټاسک به څنګه کوئ کلیم کوئ به کریټ ا پوسټ تاسو به یو پوسټ کوئ دلته وګورئ ملګرو تر هغې پر تاسو پوسټ نشئ کولی چې تر څو ستاسو لیول زیات نشي کریټ ګورئ پلس علامه په دې باندې چې اوکې وکئ دلته به تاسو خپل چوز یور پول فارمیټ کولی شئ امیج پول ویډیو پول ټیکس پول یا ریډ امیج اور ویډیو امیج پول مطلب دلته تاسو ته وایي چې 2 انځورونه راخلئ 3 راخلئ 4 راخلئ ستاسو خوښه یا یو راخلئ لکه مثال 2 امیج ورته انتخاب کړئ دلته به ګیلرۍ نه تاسو مثال یو 2 انځورونه راواخلئ کله چې یو 2 انځورونه د ګیلرۍ څخه راواخیستل لکه اوس مثال دغسې زه مثال در کوم دغسې 2 انځورونه ما راواخیستل دلته اپلای باندې اوکې کومه کله مې چې اپلای باندې اوکې وکړه دلته به مثال تاسو هر څه ورته لیکلی شئ په ټایټل کې لکه مثال زه ورته لیکم پلیز ووټ صحیح ده دا مې ورسره ولیکل دې نه وروسته ملګرو تاسو ته لاندې درکوي کوایز موډ پول مسټ هیو ان کریکټ انسر تاسو دلته ورته کوایز موډ هم ان کولی شئ چې صحیح ځواب ورته ورکړل شي هغې نه وروسته نیکسټ باندې به اوکې وکړئ چې کله مو نیکسټ باندې اوکې وکړل ملګرو دلته تاسو ته لیکي سلیکټ ټاپک دا تاسو چې کوم پوسټ کوئ دا په کوم ټاپک باندې ده دلته تاسو خپل ټاپک ورته سلیکټ کړئ مثال صحیح ده نیکسټ باندې اوکې کومه دلته ګورئ اوس ما ته ټاپک راخلي په کوم ټاپک په اړه باندې ستاسو پوسټ ده هغه ټاپک انتخاب کړئ
نو دلته ګوري ډیجیټل آرټ مثال ما ورته یو انتخاب کړو سمپل صحیح ده. دا مې چې انتخاب کړو نیکسټ باندې اوکې کوم دلته ټګزونه او دا شی نه راخلي صحیح ده هغه ورته انتخابولی شي مثال. نو زه سمپل نیکسټ باندې بیا اوکې کوم دا مې ورته انتخاب کړو. دلته کتلی شي مای بیلنس دومره ده پوسټ څو کتلی شي ایوری ون پبلش باندې اوکې کوم. دلته کتلی شي پبلش پول 200 کوین د کوالټي اف یور پول ویل افیکټ اټس پاپولرټي اینډ ریوارډز پول د ټوایلټ او دلته چې کوم د دوی مثال پول کې د دوی چې کوم شرطونه دي هغه دلته تاسو ته ښیي. تاسو نه به وایي 200 کوینونه کټ کېږي په یو پوسټ کولو باندې. خو کله چې تاسو لیول زیات شي بیا تاسو کولی شئ چې پوسټ وکړئ. تاسو چې لیول کم وي تاسو نه شئ کولی چې پوسټ وکړئ. دلته وګورئ دغه ستاسو پری سټیج چې ده هغه دا یو ده په دې ځای کې تاسو ته پری سټیج ښایي. نو دغه پری سټیج باید تاسو 100 ته ورسوئ ملګرو 100 ته باید ورسوئ ځکه چې دا ډېر مهم ده. پری سټیج ګورئ ولې مهم ده کله چې تاسو 100 ته ورسیږي پری سټیج نو کولی شئ چې تاسو بیا ویډرا هم وکړئ. پرچیز کوین وګورئ په 100 ته چې کله تاسو ورسیږي سوشل لینک هم میټ کولی شئ ګفټ کوین هم کولی شئ کمنټ هم په 100 ته چې کله تاسو لیول ورسیږي کمنټ هم کولی شئ پول باندې اوسه پورې موږ نشو کولی. خو چې کله 100 ته ورسوئ تاسو کولی شئ چې بیا ویډرا هم وکړئ. تاسو چیټ هم کولی شئ. په 10 کې تاسو سجیسټ آنسر راځي تر 100 پورې چې تاسو لیول ورسیږي ملګرو نو دې کې بیا ډېر غټ ریوارډ ده اپلای فار موډریټر. دا یو ډېر غټ اپشن ده. نو چا لیول چې 100 پورې ورسیږي نو کمپلیټ دوی ته د موډریټر دپاره اپلای کولی شي چې ډېرې ښې پیسې بیا ګټل کېږي. نو چې هر څوک دې کې کوشش وکړي دغه خپل لیول زیات کړي او په دې کې پرمختګ وکړي دغه وخت ورکړي د اپلیکیشن ته کولی شي چې ښې پیسې ته وګټي. خو څوک چې وخت ورکړي پری سټیج څنګه زیاتېږي تاسو ته مثال وایي هاو ډو آی ارن پری سټیج په مثال پری سټیج زه څنګه زیات کړم. The best way to earn prestige is to contribute to the community and ways the other user enjoy and appreciate. ګورئ quick tips to gain prestige. Complete your account. خپل account به complete کړئ. create post and comment. تاسو post کولی شئ نور ته comment like ورکړئ هغوی ته vote ورکړئ. صحیح ده. complete daily taskونه complete کړئ. how do I lose prestige زما prestige څنګه کمیږي دلته یې لیکلي دي. نو دلته تاسو په دغه لارو سره کولی شئ لکه ما چې څنګه تاسو ویلي پوسټونه وکړئ دا وکړئ ستاسو prestige لیول به هم زیاتېږي او ستاسو به څنګه کېږي دلته کوینونه به هم اضافه کېږي. هر کله چې تاسو وغواړئ بای کوینونه بای کولی هم شئ یعنی مثال که غواړئ چې کوینونه واخلئ ځان دپاره اخیستلی شئ پیسو باندې یا کوین ویډرا کولی هم شئ پیپل یا باینانس ته. زه ولې اوس نشم کولی ما سره تقریبا 1.4 پوره دي. زه پیپل ته ویډرا څومره کېږي 50 سنټ هم کېږي ګورئ یو هم کېږي. مثال دا وکړئ کوم انتخابوم اوس ماته لیکي چې لیکي insufficient prestige یعنی you do not have enough prestige to access this future. Increase your prestige score by continuing to engage positively with the high community. یعنی مثال دلته ماته لیکي چې تاسو سره prestige کم ده چې کله 100 ته ورسیږي ته کولی شئ چې ویډرا هم وکړئ او بیا بیټ کوین کې چې بیا ویډرا کوئ باید تاسو سره څومره وي 500 پورې وي. پیپل کې کم اندازه ویډرا کېږي. نو دغه ډېر مهم ده دغه prestige لیول باید تاسو په دې کې ورسوئ تر 100 پورې ډېر مهم ده او ښه ارننګ ته کولی شئ. ملګرو زه درته وایم چې دا به 100% ویډرا ورکوي. ما ویډرا وکړې دا دې باندې تقریبا نن 3 کاله مخکې ما ویډیو جوړه کړې ده هغه تاسو کتلی شئ زما په چینل کې به وي 3 کاله مخکې ما په دې اپلیکیشن باندې ویډیو جوړه کړې وه. خو نن بیا پې جوړوم ځکه زیاتو کسانو ویلې چې مثال مونږ دا څنګه پکې کار وکړو په کوم ډول سره کار کولی شو هر مکمل طریقه مې درته وښودله د دې د کار کولو چې څنګه پکې کار کېږي څنګه لیول زیاتولی شئ دې نه ویډرا څنګه کېږي کله چې لیول تاسو ورسیږي ویډرا هم کولی شئ. نو دغه مکمل د دې اپلیکیشن ریویو وه بالکل 100% ریل ویریفاید اپلیکیشن دا 3 کاله مخکې دی نه ما یو وارې ویډرا کړې وه او نن پورې ویډرا ورکوي کار کوي او بالکل 100% حقیقي ده. زه درته ذمهواري کوم چې تاسو پیسې پرې نه مصرفېږي او بالکل تاسو ته فری ویډرا درکوي. نو په دې هیله ویډیو هم خوښه شوي ویډیو د سره لایک کړئ نور ملګرو سره هم شیر کړئ تر څو هغوی هم دغه اپلیکیشن نه فری پیسې وګټي. تر بل ویډیو پورې ښه وخت ښې شېبې خدای پامان.